ملګریو نظم دی پریمنه لپټکی خیراتونه یې غوښتل پریمنه لپټکی خیراتونه یې غوښتل مجبور و بېوسه زکاتونه یې غوښتل د هر چا په نظر کې ډېره سپکه ښکارېدله د هر چا په نظر کې ډېره سپکه ښکارېدله په چا یې پروا نه وه ښکاره به ګرځېدله د خلکو په نیتونو باندې ډېره پوهېدله د خلکو په نیتونو باندې ډېره پوهېدله ځان یې ساتلو شکونو باندې ډېره پوهېدله دردونه یې په زړو غمونه یې په سر وو دردونه یې په زړو غمونه یې په سر وو څه ډېره ستړې ستړې پنډونه یې په سر وو د خپو پیزار یې نه وو په سترګو یې ژړا وه د خپو پیزار یې نه وو په سترګو یې ژړا وه دا نه چې بې حیا وه دا نه چې مشغوله وه پوښتنه مې ترې وکړه زه غلې ورنږدې شوم پوښتنه مې ترې وکړه زه غلې ورنږدې شوم جواب کې راته وایي دا ولې بې اثرې شوم ما ویلې څه قصه ده څه کوې او دا څه دي ما ویلې څه قصه ده څه کوې او دا څه دي سوال کوي هر چا نه وایي څه چې دي په زړه دي یو سوړ اسویلې یې وکړو راته وایي په هنر یو سوړ اسویلې یې وکړو راته وایي په هنر بچي لرم په کور کې ټول په خېټه دي نخرو خاوند مې چا وجلې بې ګناه د بې قصوره خاوند مې چا وجلې بې ګناه د بې قصوره دشمن راته معلوم دی زه یمه زه بېوسه یم مجبوره دشمن مې زورور شو او زه شومه کمزوری دشمن مې زورور شو او زه شومه کمزوری پس له هغه مې رک شوی د وجود او د سر سوری خپلو بې ګناه او بې قصوره تهمتي کړم خپلو بې ګناه او بې قصوره تهمتي کړم د کورې بهر کړم په اور سم ستی کړم د هر چا رانه نفرت هسې بې ځایه را پیدا شو د هر چا رانه نفرت هسې بې ځایه را پیدا شو ژوند د رنګینو د پسرلو مې ټول تباه شو بې رحمه دنیاګۍ کې د خپلو نه پردی شوم بس نوره مسافر صالح محمد لیونی شوم